امرالله صالح پرون ورځ ډېرې زبردستې خبرې وکړې او د ټولو هیوادوالو زړونه یې وګټل. د چې پرون ورځ امرالله صالح تازه څرګندونې څه کړې دي او څه یې ویلي دي، د چا پر وړاندې دغه خبرې کړې دي، په همدغه ویډیو کې ټول جزئیات راسره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. امرالله صالح وایي اندېښنه مه کوئ، زه د کرونا او طالب پر وړاندې د مبارزې کافي صلاحیت لرم. د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح د هغه اندېښنو او اوازو په اړه چې ګواکې ولسمشر د نوموړي صلاحیتونه محدود کړي دي غبرګون ښودلی او خپل صلاحیت ډاډ وړاندې کړی دی. صالح پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلی دي له ولسمشر سره هیواد او خلکو ته د چوپړ په پار په خپلو چارو کې بوخت یم. اندېښنه او شک مه کوئ، زه د کوچنۍ کرونا وایروس او لوی کرونا یعنې طالب پر وړاندې کافي صلاحیت لرم. ولسمشرۍ ماڼۍ هم په یوې خبرپاڼه کې ویلي دي چې د ولسمشر د لومړي مرستیال د صلاحیتونو د ساتلو ترڅنګ ولسمشر غني د یو فرمان پر بنسټ لومړي مرستیال امرالله صالح ته ځینې ځانګړي صلاحیتونه هم ورکړي دي او هغه څه چې په ټولنیزو رسنیو کې د نوموړي د صلاحیتونو د محدودیت په اړه لاس په لاس کیږي هیڅ حقیقت نه لري. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ.